السلام علیکم. زمانم دے نیاز محمد د پلار نوم میرے زر محمد خان د نیک نوم میرے شالی زر خان. زما عمر دے دیرش کالا او ز د خیبر پختونخوا په یو وړه شان زله زله تورغر کې اوسېږم چې دغه زله زمونږ مخکې په کاله ډاکه نوم باندې یادېده. نو د دې تاریخ صدا رنګې دی چې د نن نه تقریبا 1500 کاله مخکې دلته یو څلور رونه راغلي وو. د هغه رونه نومونه وو نصرت خیل، بسی خیل، اسنځی او اکازی. دغه رونه چې کله په دې علاقه باندې آباد شو نو بیا د هغو نه دا نسل د هغو زیات شو دی او موږ لا تر اوسه پورې په دغه نومونو باندې یادیږو چې اوس هم موږ په اکازو تپه کې د اکازی قوم کې شمارلې کېږو. میں اب اردو میں ریپلائی کرتا ہوں کہ میں خیبر پختونخوا کے ضلع تورغر کا رہائشی ہوں. اس تورغر کو پہلے کالا ڈاکہ کہا جاتا تھا. اس کی تاریخ کچھ یوں ہے کہ آج سے کئی سو سال پہلے یہاں پر تین چار بھائی آ کر آباد ہوئے تھے جن کا نام تھا نصرت خیل، بسی خیل، اسنزئی اور اکازئی. پھر اسی سے ان کی یہاں کی آبادی بڑھتی گئی. آج ہمارے علاقے میں تقریباً کئی لاکھ آبادی ہیں اور وہ انہی چار ناموں سے پہچانے جاتے ہیں. تو میں اس میں اکازئی کے نام سے جانا جاتا ہوں. یہی ہماری تاریخ ہے. تھینک یو.